السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه امید دې چې بخې الله مخصاته الله مخشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین نو ویډیو کو لوکیشن چې زمون کم دې جی ٹی روډ لنډا کې سوات دی مونږ تیر ویډیو کې یو کامری گاڑی تاسو ته خوله او د ویډیو په اند کې په تصویرانو کې مونږ خوله او چې یار دا گاڑی برازي او هغه گاڑی چې کم دې نو هغه د مونږ سره موجوده وخت کې ولاړ لې ور سره مارکیټ سوم راغلې دي ٹھیک ته جی دوانه گاڑی راغلې دي صحیح ده فرش گاڑی دی دوانه نان یوز دی او دا گاڑی چې کوم دی تاسو ته ما خوله او تصویرونه کې کیا رسوک په انټرست دی ځکه چې دا گاڑی بهر ملک ډیر زیات یوز کیږي سعودي دوبی کې چې کوم دی دا گاڑی ډیر زیات یوز کیږي چونکی ما هم 2014 کې ما دا گاڑی یوز کړی و ٹھیک ته جی نو خدای شته مال ډیره مزه را کړی و او دلته د دې سوک شوقی نوم نشته دی گاکیم نشته دی خو چونکی زوی شوقی نوم نو ما خو راوسته دی ٹھیک ته جی شاته تی نوري خبري شته دي خو چونکی گاډي موجوده وخت کې ما سره ولاړ لینو سوک پکې انټرست دی زما لاس کې دي کامري گاډي دي 2012-13 ماډل دي هایبرید گاډي دي 13 ماډل دي راته ښکاري هایبرید گاډي دي د 2400 سی سی انجن دي په دې گاډي ما دوه درې پیری ویډیو سٹارٹ لا خو چې زو کله لاړ شم او دنه سوچ بوټ کې د دې زو کې نه ما دا زو سٹارټ باندې څنګه روانم په کیمرې کې اٹومیټیکلی کیمرې بند شي پتہ نه لګي څه سینسری مینسری دي څه قسمي څه نه يم پوه خو بهرحال بیا دا ویډیو کوم د بهر نل تر دا گاډي خیمه دا جی کام ریګارډ دا پدی کې به ان شاء الله رنگ نہیں کدے بمپرو ممپرو کی با نور گاڑی بالکل جنون حالات کی دے بالکل تازہ فریش گاڑی دے خا دلتا نہ دے استعمال کتا کہ استعمال بھائی دلتا نہ دے استعمال بیا دا غسی دا مارکیک سو سرم چی دے راغلے دے دا ہم پرل وائٹ کلر کی دے بہترین گاڑی دے دا کانٹینری گاڑی چی کمی دا ٹکونو مکونو پکی راش مال کرو دا ہو رہی ہے دا رسائی دا بدا وقت پٹ مٹا چولی را کو زئی کنا نو دا غا ٹکونا پا گرا شے او نور با انشاءاللہ پا اگاڑی کی چھ دے رنگ نئی مارکیکس دے تازہ گاڑے دے دا کانٹینر دا خلے گاڑے دے ٹھیک تے جی دا غس صحیح دا دا مارکیکس دے او دا کامری دا کیمری 2400 سی سی د دې انجن دی خو دا د چ هایبرید دی کولای ویریج ور کوي موجوده وخت کې پکې لګون د کې دی لمه په خیال 11 دی که بار ویریج ور کوي او پیک اپ چې وګوري نه دې تل وګوري نو دښتا سواد کې دا گاډي ما ډیر زیات کم لیدلې نو دا گاډي ډیر زیات خسته دی انټیک دی او کم حضرات کم زمونږ رونه بار ملکی د دې گاډي شوق کوي پاکستان کې دلته څوکي سواد کې د دې گاډي شوق کوي کامري گاډي شوق کوي نو بالکل تاسو زموږ سره پورټ سره پرابطه کولای شئ 0343-166-2346 د مارکیټ شوقیان یې نو مارکیټ سي هم تاسو موږ سره پرابطه کولای شئ دغه زموږ واتس اپ نمبر دی او بیا دغه سي موږ سره د خپل مارکیټ هغه شاته تیلا بلوم ولاړ دی بیا دا غینه شاته هغه بل پریمیم هم ولاړ دی بیا دا غزی یو دوه درې نور هم ولاړ دی دې کې موږ سره بلیک کلر کې چې کوم زمونږ یو مرګره راغله او ډاکټر صاحب چې هغه سنروک والا ولاړ دی او ساده زما هغه نمبر پلیټ چې ما کوم لګولی هغه غاړې ما هغوی ته ورکړې دي صحیح ده نو هغه خو په ډیر ښه ریټ بوتلی دی خو بهرحال موجوده وخت کې چې کوم گاډي راځي نو ډیر زیات ګران دی تا که امریکا وره وګوره اغست دا اغست دا سړی چې دا تاسو ته خبرې کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو څنګه له دوستانو مرګرو مینوالو او آی مس یو سو د پنګنیش کو ویری ویری وای ډیر زیات می مس کوله او دا شر سه په ویډیو باندې یا ویډیو نه کوي جو پته دل نشه زړه ویډیو کې موږ ته پکې نه راولي نو مرګرو خیر خیریت ته خیر دی الله مو ټول ښه دا بس سلام پکې تعالی ټیم درکو کم کیمره تا ولاړې ما بخیر خیر دې
خیر و را ټیک ټاک الیکشن روان دی داغه د فار رو را هر سړی د خپل علم مطابق د خپل ضمیر مطابق اغه سړی لا اوټ ورکای چې کم د قوم د پاره کم د اسلام د پاره کم د مسلمان د پاره او کم د پاکستان د پاره خی اغه لا ورکای ته چاله اوټ ورکای زما خپل نما نظریه ده زما خپل اصولته زوبای اغه سړی نه ورکوم چې مال رسمر مال لګولې زوبای اغه سړی نه ورکوم چې مال کوسه کړی زوبای د خلکو سوچ کوم د علم سوچ کوم ٹھیک ده او دین علاوه پچا به زی خبرې ما کوي ځکه مون ټول یو رونه یو دا پارټي نه وختي توري برس به یو کس ناسي په کورسي باندې نو ما تاول دی بل دشمنان یو بل ځخه اخلاق خبرې کوي یو بل عزت کوي ټیک شو دا له یو میسي در کومه دین علاوه زما عمل ست عمل چې خشي سربره به خرا دي چې ما تا نه یو شي کې نو سړی صحیح نه راځي دا په ځل کې کېده الله مو خاط ساته خوشاله ساته اسی ست خپل خو دې راغلي کې برکی ګوره خلاص بایگانو بایجان پکې هم درته خبرې وکړې خو زموږ مقصد دا و چې یاره دا کامري گاډۍ چې کوم په دې پسې ماته ملګرو میسجونه بیا کړي وو نو گاډۍ نو بیا ما غوړو جواب هم نه ورکړې نننۍ ویډیو چې کوم دا موږ درته خصوصي په دې کامري باندې خبره کوو بیا هم څوک انټرسټ غرضي نو موږ سره واتس اپ باندې رابطه وکړئ د گاډۍ ریټ چې کوم دی 24.5 لاکھ روپۍ دی ول مخکې ارزان ول 2013-14 کې ما د دې گاډۍ تپوس کړو بزګر ما سر سعودي عرب کې ونو دلته پاکستان کې ما ته پوس کړو نو هغه بای ما ته چې یار ما په 17.5 لاکھ په سوباني هغه با وخت یو مرګری سر ماندل دللو نو ما ته ریټ وایلو چونکی نن 2024 شروع دی نو مرګرو ګاټ ډیر زیات به انتها ګران دي دا مارکیټ سي دا دونه ګرانی نه وي خلو چونکی ما ته ته وی چې یار د دې دوانو ګاډو با دلته په سواد کې مالک هم نه نو کته دې په بارډر کې هم د ریټ تپوس کې مرګری د اسمان سره خبرې کوي ٹھیک ته جی مونږ به تاسو ته هغه ریټ باندې ګاډي درکو چې انشاءالله زمونږ پکې لږ مزدوري ولي کاروبار کوو او تاسو له د خیرې بالکل راتلی شئ تاسو زمونږ نه ګاډي اخیستی شي ښه ریټونه درته ما ووایي چې د دې ګاډي 24 لاکھ روپۍ ډیمانډ شو 24 لاکھ روپۍ د دې ګاډي ډیمانډ دی 24 لاکھ ٹھیک ته جی هایبریډ ګاډی دی بالکل د هر سره به ګرنټي ذمواري بی چې شی به پکې خراب نه بیا مارکیټس چې کوم دی د دې 19.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی تازه رالوخه زورته سیم چې یاره زړو ریټونو کې کم ګاډي راشي په هغه ریټونو کې بیا نه راځي بهرحال د دې 19.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی بیا چې یو انسان انټرسټ غرضي دلته راشي ګاډي وګوري بل ملګرو مهرباني وکړئ زما سره په موبایل باندې چې کوم دی د ګاډو ریټ مه فاینل کوئ د هغې وجه دا ده چې دلته مخامخ ګاډي یو شانی او په کیمره کې بل شان ښکاري صحیح ده جی بل دلته راشئ زموږ سره به یو کپ چیوز کوئ زموږ سره به یو خسکې کینئ ګاډۍ به وګورئ بهر نه به وګورئ ٹرائی به کوئ چې ستاسو په ٹرائی باندې خوښ شو پاس شو د هغې نه پس خلک راشي بیا هغلته کې بیې ته کینئ نو بیه جوړه کړي که نه نو که اوس مونږ په ټلیفون باندې داسې وایو چې یاره فاینل ریټ څه دی او په څو فاینل کیږي نو هغه هسې هوایي خبرې دي که نه یو که ما 19.5 ډیمانډ کړی جز به تا ته فاینل ویم چې په 19 دې شو راشي ٹھیک ته خو چې د غرض په نیت یو سړی راشي او اغوستو والی شوقي نه نو مونږ هغه انسان هم جج کولی شو پیژنو که نه چې یار دا اوس اغوستو والی دی نو بیا سره مونږ هغه خبرې کوو ټیک شو جی نو نننۍ ویډیو زمونږ په دې ګاډي باندې وه کامري نو بالکل که څوک انټرسټ دی غرض یعنې بیا چې ګاډۍ خر شي زیات تر ملګري ما ته وایي یاره ګاډۍ څه شو خر شوی دی یاره مونږ له دې ول نه راکوم تاسو نه راتلئ که نه بهر حال د ګاډۍ دننه انټیریئر زه تاسو ته خیمه انټیریئر ټیک ته جی نو کچری کیمره پی بنده شوله زه خو څو پیرې چې دی نو ما هغه ویډیو سټارټ کړه خو چې زه انټیریئر لاړ شم او ګاډۍ سټارټ کړمه کیمره بنده شوې د هغې دپاره معذرت ریټونه ما تاسو ته ووي او موجوده وخت کې زه تاسو ته دا ګاډۍ سټارټ هم وو چې تاسو دې دننه هم وایئ ټیک ته جی صحیح شو دا اوس مونږ دې نه سټارټ کوو مرګرو پته نه لګي څه سینسر دی خو چې دا ګاډۍ زو څنګه دې ته کېنم او کیمره زو دې سوئچ بورډ ته ونیسم اټومیټیکلی کیمره بند شي نو اوس ګورم ښه دا اوس سټارټ شو او که کیمره بند شو نو بس دا غیره پاره معذرت دا زونه بندوم دا